نامو د هغه رب می ابتدا ده په نامو د هغه رب می ابتدا ده چې زه د محبت سره آشنا کړم بیا درود په هغه لوی هستی وایم چې ذکر په یاسین او په طه کړم واجب الاحترام ډېر زیات محترم رحمت شاه ساحل صاحب ډاکټر شیرزمان سیماب صاحب په سټیج باندې ناستو شاعرانو ملګرو میډم کلثوم صاحب ډاکټر روشن کلیم صاحبه د پیښور یونیورسټۍ ګلالي شاګردانو ډېر زیات محترم ډاکټر عزیر صاحب اینڈ ایکس پریزیډنټ اف کیوټا ډاکټر جمیل چترالي صاحب السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د خبر نه راتېرېږم مننه کوم د ډاکټر عزیر صاحب چې دومره ښکلي پروګرام یې جوړ کړم زه افسر افغان خو وایي چې لکه شعرونه به لږ کم وایي خو زه لرې نه راغلی یم نو 3 شعرونه وایم 3 غزلې وایم او 3 نظمونه وایم صحیح ده د غزل یو څو شعرونه دي چې په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته په ما د هرې نشي بیل بیل اثرات او ته یو چا ویشلی په حرامو کې زکات او ته په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات په ما د لوی الله د لوري دغه دوه انعامات زما په ژوند کې ستا یادونه لکه شات او ته زما یو 3 څیزونه ډېر خوښېږي زما یو 3 څیزونه ډېر خوښېږي دغه خواږه درانه خویونه ستا عادات او ته افسریا والله که غم یې وکم والله که غم یې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته والله که غم یې وکم که مې نصیب شوه توره شپه سوړ حوالات او ته زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه زه حق حیران یم دانش ستا باغي فکرونه دغه زیارت دا تعویذونه مناجات او ته یو بل غزل وایم چې جانانا دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې جانانا دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او مال د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې زه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله زه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله خو رنګ د اننګو د هوبهو پرېږده چې تلې دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغې راته په سترګو دا سالو پرېږده چې تلې دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي دا هار د ځان سره کا سخته لار کې به پکار شي خو ګرانې دا پانځې به او دا باهو پرېږده چې تلې او دانشه لیلا دنګه و خوړنګه شو ډوبېږي دانشه لیلا دنګه و خوړنګه شو ډوبېږي ته چاته دا چیلم چرته چالو پرېږده چې تلې ته چاته دا چیلم چرته چالو پرېږده چې تلې منه یو بل نظم یم چې سنجیده نظم یم چې ستانه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري ستانه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان راته ښکاري رښتیا بل شان راته ښکاري والله بل شان راته ښکاري په وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کی چې انسان په دا شکي شي چې نور ماننو دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کی چې انسان په دا شکي شي چې د نور ماننو دا محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خایس شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خایس شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو د خار ښځو ګوتې پرې کې ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي د خار ښځو ګوتې پرې کې ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی مننه ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی زه د ذات د حق نه لرې ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږې چې زه تا ته ځان در سپارم یو نظم بل ویم چې دلته ډېر شی مداریان دي
بیګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله بیګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله نری شونډې پاڼې ښکلې مخې یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله په محفل کې څه غټانو سره غلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به رو رو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چا شراب وسکل نشه شو چا د چرسو لوګی راخ که زه هم محفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادر شلیږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یېرېږي یا خو ډېره د کمسله نه حیا شته نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروت وم چې مې شړنګ د پانځې واورېد چې مې پورته وکتل سپوږمۍ ما ته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبرې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یېرېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نشم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه جړېږم دای وویه منه دای ډېره منه دای وویه او مسکی شوه او نری اوښکې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډېوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته نظمونه یم اول یو مزاحیه نظم یم د نن نه اګزیکټلی لکه 20 کاله مخکې ما په دې حال کې یو نظم ویلی و ځکه چېرته ویسي وې زه دا وایم زه هغه وخت کې د انګلیش ډپارټمنټ سټوډنټ وم نو هغه میموریز راته یاد شو هغه نظم چې ویښته به ښه اوږده وې ګاړې به پنځمې وې 9 10 بچي به وې 12 13 سپي به وې او هر ځای به میډیسي وې او ځکه چېرته ویسي وې نه هسټلو کې بدال نه و هسټلو کې بدال نه و په لارو کې به سوال نه و ایګزیم به کال په کال نه و هسټلو کې بدال نه و په لارو کې به سوال نه و ایګزیم به کال په کال نه و هېڅوک به پیل کېدل نه خو هر یو ګریډ به 20 وې او ځکه چېرته ویسي وې نو هر ایوننګ چکر به و ښه ښکلی موټر به و پرووس به مې د چایس و زما غوندې لوفر به و لنچ به په شیراز کې و او ډینر به د پیسي وې او ځکه چېرته ویسي وې ها فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول فیمیل به ټیچرانو ټول او میل به چپلاسیانو ټول ښه سمارټ به هلکانو ټول ایکسپیل به د شیخانو ټول نو هر سړی به ډیسي او ځکه چېرته ویسي وې